Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Anglo-Saxon literature pa hawala sara zamunga da session start di kataso di spelling to gore no tasi Aldhelm baziat suitable khkari ho kataso da di pronunciation check kay no Aldhelm worth da L pa ki silent hum sa khalak wai نو د نمونو په حواله سره چون کې دا هغه وخت هغه سپیلینګ پیټرن او دا سپیلینګونه او بیا د لیټن هغه انفلوئنس عموما چې کله مونږ په هیستوري کې نمونه یادو نو اکثر پکې په تلفظ کې زمونږ نه کمې کوتا ہے کیږي نو که فرض کزا فور دا ټایم بینګ دی ته Aldhelm یا Aldhelm ویم نو امید دی که زمانه پکې سره لږ ډیره غلطي کیږي نو تاسو به په هغې باندې خاطر نه درنوئ تاسو ته ما ویلیو چې د اینګلو سیکسن لٹریچر په حواله سره زموږ سره ډیر زیات شواهد نشته او مونږ چې کله ګورو نو په زیاتره کتابونو کې کیډمن ته داسې اعزاز ورکړی کیږي چې دا د انګلیش لاولنی پوئټ و خو ده ته عموما په دې وجه باندې فسټ پوئټ وایي چې د ده پویمز زموږ سره سروایو شوي دي لکه زموږ سره د هغې وجود شته د Aldhelm په حواله سره زموږ سره د هغه پوئټری نه ده اویلیبل نو په دې وجه باندې د هغه ذکر په زیاتره بکس کې نه کیږي خو د ډیرو خلکو دا رایه ده چې د کیډمن نه مخکې دی چې دی نو دا د انګلینډ یا د انګلیش پوئټری لاولنی کس دی اوس د ده چې ذکر مونږ ته د کینګ الفرډ په حواله سره راځي او کینګ الفرډ که چېرته آن اینډ آف په دې ډسکشن کې زمونږ دا نوم راځي نو دا هغه کینګ وو چې دا تقریبا د لیټ نائن سینچری کې دی په انګلینډ کې پاتې شوی وو او د ده په لیټریچر په حواله سره او د ادب په حواله سره دا ډیر زیات خدمات دي خصوصا د پروس په حواله سره نو کینګ الفرډ یو ډیر ښه رایټر هم و نو هغه دا لیکلی دي چې دا Aldhelm چې دی نو دا یو داسې کس و چې د ده هیڅوک ثانی نه و د خپل دور کې د پوئټری په حواله سره بلکې په څه ځګونو کې خو د ده د پروز هم ذکر کیږي خو چونکې زموږ سره هغه ایویډنسز نشته موږ ته اگزیکټ پته نشته چې یاره دا پارټیکولر پویم یا پارټیکولر پروز ورک چې دی نو دا د دې Aldhelm دی نو په دې وجه باندې مونږه څه نشو ویلی که فرض که مونږه د ده په حواله سره چې کوم ټریسز مونږ ته میلاویږي نو د ده په باره کې یو د مالسبری یا پتن لګي چې اوس دا دې ته به څنګه دا پروناؤنس کیږي خو په هغه ځای کې چې دی نو دی لکه په پل ولاړ او فرض که ګډي بیزی ساتي او یا خپل څاروي ساتي او د ساس سره یا په ترنم کې چې دی نو هغه شاعری کوي یا شعرونه وایي او خو چونکې ما تاسو ته ووایي چې د ده د انګلیش چې کوم د ده لیکل دي نو هغه نه دي اویلیبل خو د لیټن رایټنګز د ده اویلیبل دي او هغه ډیر زیات لکه مونږ وایو چې سوفیسټیکیټډ ان ا سینس چې لکه په هغې کې د هغه د ذهن او د سوچ او د ترتیب مهارت مونږ ته مخې ته راځي یو سوال په ذهن کې ستاسو دا کېدای شي چې ولې د انګلیش څه نشته او د لیټن اویلیبل دي یو خبره په ذهن کې دا یاد ساتئ چې په هغه وخت کې لیټریچر کمرشلایز نه و اوس که تاسو سوچ وکړئ نو دا لیټریچر یو کمرشل ویلیو ده خلک یو کتاب ولیکي د هغه کتاب په سر باندې هغه ته مطلب دا دی چې د شهرت او د عزت نه علاوه پیسو هم یو په هغه کې یو دغه دی یو بزنس دی یو پروفیشن دی یو پیشن دی او په مختلف سوچ سره چې دی نو خلک لیکل کوي په هغه وخت کې داسې قسمه ماحول نه و نو که د چا سره به د لیک یا د لوست هنر هم و نو هغه به دغه وخت مطابق و لکه فار اگزامپل یو سړی به شاعري کوله نو بس هغه به شعر ووي غزل به ووي نظم به ووي او خبره به ختمه شوه اوس خو که تاسو خیال کړئ نو خلک لاول کینی او سوچو کې او هغه څه ولیکي او بیا یې دنیا ته پیش کړي او په هغې باندې د خلکو نه داد هم حاصلوي نو په هغې کې ډیر خلک زموږ په معاشره کې داسې شته چې هغه جینوین یا گاډ گفټډ لیکاریان یا کریټیو خلک نه وي خو بیا هم هغه
افورت کوي او لکه مطلب دا نه برننګ میډ نايټ اويل او په زور د ځان نه لکه پروز او پوئټري او باسي او دا غي خپل یو کمرشل او دا غي یو پروفیشنل دا غي یو انګل شته نو په هغه وخت کې چون کې دا سي نو نو په دې وجه باندې د انګلیش کې کچر ته چا لکه انګلیش مطلب چې مورنۍ ژبه وه لکه دلته چې تاسو په پښتو کې څه لیکل کوئ نو د هغې څه دومره خاص ویلیو بل دا د خلکو دومره وسایل نه وو ایجوکیشن نه وو چې یاره هغه ولیکي یا یې محفوظ کړي او د لیټن په حواله سره چونکې لیټن په هغه وخت کې د لینګویج تاسو ویلی شئ چې د کرسچیانټي ژبه وه او د هغې سره د ریلیجن یو انسټیټیوشن وو د هغې سره به چرچ اټیچ وو نو ډیفینیټلی په هغې باندې به ډیر محنت او ډیر کوشش کېدو د هغې د پریزرو کولو لپاره نو په دې وجه باندې چې کله موږ تاریخ ګورو نو هر هغه لیکل چې د هغې په څه ناڅه طریقه د کرسچیانټي سره د هغې لینک جوړېدو نو هغه کرسچیانټي سیمبل آف ریلیجن و سیمبل آف سکالرشپ او دا لیټن نو په دې وجه باندې چې دی نو لکه د هغې هغه په هیسټری کې پاتې شوي دي په نسبت د لوکل لینګویجز چې په هغې وخت کې په هغې کې انګلیش هم شامل و بیټ په حواله سره هم موږ اکثر مخې ته راځي بیټ چې دی نو تاسو ته ما ووایي چې د اکلیزیاسټیکل هیسټری آف انګلیش پیپل اکلیزیاسټیکل مطلب بیا دغه پادری او د پریسټ او یا د یو عیسائی د ژوند په حواله سره چې کوم د هغې طور طریقې په کومه طریقه باندې به لکه د هغې لایف چې کوم سکیچ جوړیږي نو د هغې په حواله سره چې هغه هیسټری لیکلې وه نو په دغې کې هیسټری کې د انګلینډ د خلکو د هر هغه کس د احاطې کوشش چې د هغې په کرسچیانټي کې څه نه څه کانټریبیوشن او هغه په دې بیټ په دې خپل هیسټری کې انکلوډ کړي نو لکه ده هم په دې خپل کتاب کې بیټ دا وایي چې یاره د په خپل دور په لحاظ سره ډېر زیات پوهه او په هر لحاظ سره په سکالرشپ په لحاظ سره د مذهب په حواله سره د سیکولر سکالرشپ په حواله سره د د کمال مهارتو د دې نه علاوه چې دی نو په یو ځای کې د مونږ ته چې کوم ټریسز میلاویږي د کوم د لیټن نه چې کله مونږ ټرانسلیشن کوو د چې کوم لیکل کړي دي نو په هغې کې په یو ځای کې د یو انګریز چې دی یو انګلیش مین هغه ریپروچ کوي ریپروچ کول مطلب ملامت کول یا برا بلا کہنا یا لکه مطلب دا دی چې یو سړی ته ته وایي چې تا دا کار دې چې ولي وکړو یا د دې سنو دی هغه انګریز چې دی نو هغه آیرلینډ ته تلی یو دی ورته وایي چې یاره ټیک ته چې آیرلینډ کې خو مطلب مال دی پکې او گرینری دی پکې او علم دی پکې خلک پکې سبق وایي پوهه محنت کوي او هر سیس پکې په ترقی دی او خوشحالي دی پکې خو بیا هم دا برټن چې دی یا دا تاسو چې ورته انګلینډ وایي نو دا د چا نه پس کم نه دی او د دې خپل نورم شته او خپل سپوږمۍ هم شته لکه دا که تاسو خیال وکړئ نو عموما چې زمونږ په دې معاشره کې څوک چېرته فارن کنټریز ته لاړ شي امریکا ته لاړ شي انګلینډ ته لاړ شي او د یو ښه ژوند سوچ کوي او وایي چې یاره لکه هلته ترقي ده او خوشحالي ده او د محنت سیله میلاویږي او بیا داسې ډېر قوم پرست او په دې قوم مین خلک هم شته چې لکه هغه د هغې خلکو هلته هغه تللو او هغه ډیسیژن بیا هم نه اپریشیټ کوي او هغه وایي چې یاره ټیک ته که اسنګ چې وایي که نه پېښور خو پېښور دی که نه نو دا په اصل کې دی الډم چې دی نو دا هم پېښور خو پېښور دی که نه یو قسم له خپل یو ملک والت ویلي دي بیا د سرمنز هم لیکلي دي سرمنز په پښتو کې ورته تاسو خطبه ویلی شئ یا لکه څنګه چې خلک سبق لیکي د پوهې دپاره د زده کړې دپاره د نصیحت دپاره او د چا دپاره لیکلي د ننز دپاره د څه په حواله سره د ورجینټي په حواله سره او کانوینټ چې دی نو هغه ځګې چې په کوم ځای کې ننز پاتې کیږي نو د هغوی په ته لکه د ورجینټي په حواله سره د د سرمنز او د ټریټایزز اویلیبل دي نو دا یو څو خبرې وې د الډهم په باره کې چې ما تاسو ته وکړي او په بل سیشن کې به انشاءالله بیا د بیټ په حواله سره خبره کوو نو یو ځل بیا که فرض که په دې تلفظ کې زما څه کمی نو د هغې دپاره معذرت کړه چا په ذهن کې څه سوالي
نو تاسو په کمنټس کې کولای شئ. شکریہ.